خو هر سړی دا وایي چې که ته ما ته وایې چې ته غل یې نو هغه بل خو زما نه غټ غل دی. دا نه وایي چې زه غل نه یم، خو د دې جواب کې هغه دا وایي چې هغه بل خو غټ غل دی، غل خو دی هم دی. ادې معنا دا ده چې بس ټول خلک غله دي، نو یو پکې زم یم، نو ته ما ته خامخا سره خبره کوې. په مالیاتو کې فساد کول، په سرکاري اموالو کې فساد او کرپشن ته کرپشن وایي. مګر په سرکاري عہده پاتې شوی او د خپلې سرکاري عہدې نه یا د منصب نه یا د وزارت نے سے غلط فائدہ اخستی او پاغے کے شمال اخوا دے خوا کڑے نو آغا خو پا کرپشن کی رازی او اغم آلا جی آغا سے مک مکا او سے لو دو کچھ لو کچھ دو او چھتا سر نو بیا آغے کے مولا دا صفائی سرٹیفیکیٹ ملاوشی پاغے کے بنیادی او لفظ چاغ پہ جندل غواڑی اور پاکستان پویول غواڑی عقد لفظ فساد. فساد عام طور بانے اور لفظ منگ پدے موجودہ اصطلاح کے اور پدے خپل دور کے چاہے تک کرپشن ہوئے تو کرپشن اور دا فساد پمینس کے دیر لوے فرق دے. دا فساد دا لفظ چې دی دا ډیر وسیع دی، ډیر عریض دی او ډیر پلن دی او ډیر ژور دی. په دې کې ډیر زیات مفاهیم او ډیر زیات معانی شامل دي. او کرپشن خو بالکل په یو محدود پیمانه باندې آغا عام طور بانے پدے موجودہ دور کے استعمالی گی لکا مالی کرپشن پا مالیاتو کے فساد کول او کا پرشتیاں مانو بانے غورو کے نو بیا پدے مالیاتو کے ام پا سرکاری اموالو کے فساد او کرپشن تا کرپشن وئی کلی او سری ببارہ کی تاسو دا ہوا ہے چلی سری چدا پیسے حاصل کری دے پر سود حاصل کری دی دا سمگلنگ کرے دے دا چل کرے دا کری دی خلق بوئی یار داو بے ضائع خبرہ کہہ دے کہ زمون سکار دے دے سرکاری ملازم پاتے شوے دے چرتا پر سرکاری عہدہ پاتے شوے مگر پر سرکاری عہدہ پاتے شوے او دا خپل سرکاری عہدے نا یا دا منصب نا یا دا وزارت نے سے غلط فائدہ اخستی او پاغے کے شمال اخوا دے خوا کڑے نو آغا خو پا کرپشن کی رازی او اغم آلے چی آغا سے مک مکا او سے لو دو کچھ لو کچھ دو او چھتا سر نو بیا آغے کے مولا دا صفائی سرٹیفیکیٹ ملاوشی. خو بہرحال پاغے موضوع نور مزید بحث ذکر نکوم چی آغا خو دا منگ استاس و مشترک درد سر دے او هغه زمونږ د دې وطن مشترکه بیماری ده. او داسې نه چې څوک پرې پوه نه دي یا څوک ورته بیماری نه وایي، خو هر سړی دا وایي چې که ته ما ته وایې چې ته غل یې نو هغه بل خو زما نه غټ غل دی. دا نه وایي چې زه غل نه یم، خو د دې جواب کې هغه دا وایي چې هغه بل خو غټ غل دی، غل خو دی هم دی. ادې معنا دا ده چې بس ټول خلک غله دي، نو یو پکې زم یم، نو ته ما ته خامخا سره خبره کوې. مدا خو زمون یو مشترک بیماری دا. اللہ رب العالمین دی دے اصلاح توفیق منگ ترا کی.